السلام علیکم دوستانو، شیردل تخنیکی معلوماتي چینل ته ښه راغلاست. زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع د وی اف ډي انورټر د OL1 فالټ په رابطه باندې ده چې د دې مهم لاملونه څه دي او د دې د حل لارې څه دي. نو دوستانو زه غواړم په دې رابطه ستاسو سره مختصر لنډ او مهم معلومات شریک کړم. نو دوستانو دا ویډیو مه سکپ کوئ، تر اخره پورې وګورئ ترڅو د دې مفیدو معلومات څخه ځانونه برخمن کړئ. نو دوستانو راځو ټاپک او موضوع ته. د وی اف ډي انورټر په سکرین باندې د OL1 فالټ د شو کېدو مهم لاملونه درې دي چې عبارت دي دوستانو. اول، کله چې ستاسې په وی اف ډي انورټر باندې اوورلوډ شي یعنی زیات مصرف راشي. دوهم، کله چې ستاسې د وی اف ډي انورټر واټر پمپ یا موټر دوستانو دا شارټ کراس او جام شي. دریم، کله چې ستاسې د وی اف ډي انورټر آوټپوټ وایرونه چې موټر او یا واټر پمپ ته نصب او کنیکشن شوي په خپلو کې شارټ او کراس شي. په دې درې واړو لاملونو کې د وی اف ډي انورټر په سکرین باندې OL1 فالټ شو کیږي. دوستانو د دې فالټ د ختمېدو د حل لارې دا دي چې کله ستاسې په وی اف ډي انورټر باندې لوډ زیات وي باید تاسې لوډ کم کړئ. او دوهم، د خپل موټر ویرنګ او بیرنګان وګورئ، دا چک او ټیسټ کوي او ورته برابرې کوي. او دریم، د وی اف ډي انورټر آوټپوټ وایرونه چې کوم موټر ته نصب او کنیکشن شوي دي دا چک او ټیسټ کوي او ورته برابرې کوي. نو کله چې دا درې واړه سیستمونه تاسې برابر کوي، د دې نه وروسته تاسې کولی شئ خپل وی اف ډي انورټر په نورمال ډول باندې وچلوئ. ستاسې د وی اف ډي انورټر په سکرین باندې به OL1 فالټ نه راځي او ستاسې وی اف ډي انورټر به د دې فالټونو د سیټ کېدو څخه وروسته په نورمال ډول باندې چلیږي. نو دوستانو دا وه زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع. دوستانو ستاسې د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.